اولي تمیز د نه شو سلام کلام نه خدای بنده مکتب چرالی سلام مده کو چې څومره غټی کې نه دمر د نه تمیز دي دا ولي سلام مان سکه بس علي سلام مان سکه دغه سلام ګور اسلامي شي چې تور نه نوزي خلک سلام واجی زبر غیم علیکم السلام نه دا یو بل ته دعا دي او دا سینه نه شي خپه خپه یا مکو ګر اسه ولي څه چل دي اخر بج سلام خبره کوا پرې د مان څه ته وای وای دومره خپه ته چې چاته سوي لګونی مارکیټ کې مارکیټ کې موږ څه کوو نو ولي دا سي خپه وجه سره خپګان دا سي وجه سکه وجه مان ته سکه خبره وکنو چې دا غره ته سوي دي تاسو مې سره تاسو سلام کلام خو تاسو نه اره سلام کوو ته موږ راته شو ولي څنګه سلام کلام نیولې وجه سره ته په وجه سکه وجه مان ته سکه نو ولي دا سي خپه وای چې سلام کلام نه تاسو ته سوي دي څه شکایت دي څه اخر څه چل شوي دي دل شي ناراضه مړه خاله سړي ولې چار د سوي دي ګور هغه ورځ ما ته شروع ورکړل دي آه نساو استا بيو انا ليش انا ما انا لايك وكمنت سلطات يا رضا ما انا زوم دي زيت سوائل يا تسوك انا وليو ما بيان مرقري سلا مقابلة واستا انا لايك راغ انا كمنت اغلي وش اخبال تسرور كي لما بتا برنقونا كي لك دا لايك ودا لايك ما انا داس خبر دا سعدي وما زمانا خويرو كان يا ارنو ما ما في لايك ديني يا دي كمنت دي زمانا بير شبي ما سالا سخبر دا سعدي وما زمانا بري ولا ولا 300 روپيا ادرا لخرابي بقادون ما انا تسور لايك لايك ار وقت دا ملا بد خبري تا ملا درا رازونا درا ملا بزور اونګه خلکو ته د ماما زویم نه رته چې او اونګ له د لایک نه کیو پلانینګ نه درکه مرستان او نور کسان خیر نه کا اوس هغه دغه سعودي او زمانه نن مې دي استا اوس به لایک ما اے اوس به سکه امر ملګرو ته به موږ پات راوست لا په مخکې پات راوست نو سبه دې څه لایک کې ما دا دا کیسه پر نه ساده کدا اپریشیټ نه کوم څه ما دا لایک کومنت نه جوړیږي څه نه دا لایک کومنت نه جوړیږي څه ما زما دې سوال دې ما روټې نه دا پکار چې مې نه دا پکار زما لایک پکار دې کومنت نه پکار مانا تاسو دې بکه ګور دې نه دې ګور دې نه بس پرې ته خبرې کوي مانا خبره وسره سره دې بلی ما سره سره یکدا دې مانا راغي غوسو غوسو خپه خپه نو ما دې وړي لکه وی تاسو ما په تاسو باندې لایک نه کړو زما دا ور په پروند دې دې ما دې مونږ خپل کې چې تاسو ور کې دا لایک کو چې زو انا ما وسره کو دې سیو لایک نه ورګي دا کله دا لایک نه مانا دا بزرې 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 دلته نه دی دلته د موس ټیمی موس څلتا وای له موس دره جمعه ته راځي ته ولې دنه ولې دنه جوړیږي ته څه کوي څه جوړیږي زما ملګرو سره نه دی ما دا وته وروه جمعه ته نه دی موس نه دی په جمعه کې به ولاړی ورګي نن زما چې دوه ټول ټول دا کوي دا مقابله روانې ده په ګناه کې اخته دي کنه په ګناه کې دا ټول ته پری د تاسو زما لیک خبره ته وصلته لاړې خو لاړې زما لیک ته راته ولې نه خبره دې سره ټچ را زمو نن سبا زمو بس ته ګورې پری ډېر خبره نه کوم بس ګوره به زمو واستا ختمه ولاڑی اور فیسبک کی لگ جائے کمنٹ مقابلے بھی نن سبا ما دا سا دا س س لعنت راغلی زلالت راغلی لکه دې دا زما تر اوسه زمانه په خپشو انا کله چې ما لایک نه کو زما به سمجبوري یا به ما کیږي فیسبوک ته نوم نس مړه دا س لنج راغلی دې قسم دې پر عوامو کې دا چې اولوی مرض راغلی دې فیسبوک انا کوم مونږ او تاسو کې خپل تعلیم کوي روزګار کوي سکار روزګار کوي مړه خوشی تشي به بس زه په دې بدغه فیسبوک ته یو ناس مړه لکه دې جون نه مړه